ګرانو لیدنکو دې بورس ته اراسمس منډس سکالرشپ وایي. دا بورس د اروپایي اتحادیې لخوا نړیوالو زده کوونکو ته ورکول کیږي. مخکې له دې چې دې بورس په باره کې په تفصیل سره واورئ، دې ویډیو ته مو ټول هغه ملګري راخبر کړئ چې هغوی د دا رنګه سکالرشپ په لټه کې دي. دا چې دا سکالرشپ د اروپایي اتحادیې لخوا تمویل کیږي، نو همدا ده چې یې مالی او معنوي امتیازات یې له ټولو زیات دي. دا سکالرشپ د زده کړو فیسونه، د اوسېدا لګښت، لیلیې لګښت، تر 2000 امریکایي ډالرو میاشتنی جهاد، روغتیایي بیمه، په زده کړو کې د سفر لګښت او همدارنګه خپل هیواد ته د تګ راتګ د لګښت هم ورکوي. دا د اوسني عصر زده کړیالانو ته ښه فرصت دی. د اروپایي اتحادیې د دغه بورس له لارې هر کال زرګونه زده کړیالان د اروپایي هیوادونو پوهنتونو ته لاره مومي او په وړیا ډول تخصصي زده کړې فرصت لاسته راوړي. هر کله چې تاسې د خپلې خوښې 3 درسي پروګرامونو ته مو خپل غوښتنلیکونه ورولېږل، د یاد درسي پروګرامونو مسؤلین ستاسو غوښتنلیک ارزوي او که تاسې وړ وبلئ، تاسې له ځانه سره منئ. دا چې یاد درسي پروګرامونه د اراسمس منډس سکالرشپ سره مخکې هوکړه لري، نو همدا ده چې د یاد درسي پروګرام مسؤلین ستاسې د داخلي مکتوب سره ستاسې اسناد ضمیمه کوي او د اراسمس منډس سکالرشپ دفتر ته یې لیږدوي. د اراسمس منډس سکالرشپ دفتر تاسې ته سکالرشپ منظوروي او بیا تاسې خپل زده کړې سکالرشپ په مالی تمویل پر مخ وړئ. اوس نو د یادې پروسې لپاره څنګه خپل اسناد برابر کړو، راځئ زموږ ویډیو لارښود در سره وڅارئ. مخکې له دې چې سکالرشپ په اړه فکر وکړو، راځئ خپل اسنادونه له ځان سره وارزوو. دا چې دا سکالرشپ د ماسترۍ دورې دی، نو دې لپاره باید د لاندې اسنادو سکین کاپي موږ سره اماده وي. د لیسانس سند چې د خارجه وزارت تصدیق ولري، د آیلټس یا ټافل یا سی ژبې کوم بل منل شوی سند، تذکره یا آیډنټي کارت، پاسپورټ اندازه عکس، د ماسترۍ لپاره پروپوزل پلان لکه سټیټمنټ لیټر، موټیویشنل لیټر، ریسرچ پلان یا همدې ته ورته لیکنه. هر کله چې باوري شو چې پورتني اسناد اماده دي، نو بیا راځئ تر ټولو لومړی د اراسمس منډس سکالرشپ په نښه شوو درسي پروګرامونو لیست وپلټو او د ځان لپاره داسې 3 درسي پروګرامونه انتخاب کړو چې نه یوازې دا چې موږ لپاره اسانه وي، بلکې د داخلي چانس هم ډیر وي. راځئ لاندې لینک کېکاږو او د ځان لپاره 3 درسي پروګرامونه انتخاب کړو. همدا لینک د یوټیوب ویډیو په تفصیل یا ډسکرپشن کې هم ورکړل شوی. تاسو همالته وګورئ، لینک پروت ده همالته، هماغه لینک باندې کېکاږئ او خپل د خوښې 3 درسي پروګرامونه انتخاب کړئ. دا دی زه د درسي پروګرامونو لیست ته ننوتم او د ځان لپاره مې 3 پروګرامونه انتخاب کړل. د پروګرامونو انتخاب لپاره زه خپل لومړیتوبونه ټاکم. د بیلګې په توګه کومه تعلیمي رشته مې خوښیږي، کومه تعلیمي رشتې د داخلي شرطونه اسانه دي، د کومې تعلیمي رشتې د داخلي نیټې زما د پلان سره مناسبې دي، کومې تعلیمي رشتې په کوم اروپایي هیوادونو کې مخته وړل کیږي. دغه پورته لومړیتوبونه باید زموږ او ستاسې د اسنادو د شتون، خپلې امادګۍ او همدارنګه علمي وړتیا ته په کتو وټاکل شي. تاسو دلته هر پروګرام ته تللی شئ. هر پروګرام خپل شرایط لري. تاسو دلته هر پروګرام هغه تعلیمي رشته ټاکلی شئ او ثبت نام کولی شئ.
دا دی اوس ما د اراسمس منډس سکالرشپ 3 درسي پروګرامونه خوښ کړل او د یادو پروګرامونو د داخلو نیټې هم ما ځان سره ثبت کړي. همداسې تاسو هم د اراسمس منډس سکالرشپ 3 درسي پروګرامونه خوښ کړئ او د یاد پروګرامونو د داخلو نیټې ځان سره ثبت کړئ. مخکې له دې چې د داخلي نیټې اعلان شي تاسو خپل اسناد ورته آماده کړئ او همدارنګه ورته خپله غوښتنلیک ورولېږئ. هر څومره چې تاسو ورته آماده واوسئ مخکې له مخه د درسي پروګرام نه خبر واوسئ. همدومره د اسنادو د داخلې په مهال به تاسو ډېر دلایل ولرئ. که چیرې له پوهنتون ادارې څخه انټرویو لپاره غوښتل کیږئ نو بیا به تاسو په پوره استعداد د خپل غوښتنلیک نه دفاع وکړئ. هر کله چې یاد پوهنتونو ته خپل غوښتنلیکونه ورولېږئ بیا به ورته تم واوسئ ترڅو له یادو پوهنتونو څخه درته د منل کېدا یا نه منل کېدا جواب راشي. له یاد پوهنتونو څخه چې که یو یا ډېرو ځایونو کې داخله درکول کیږي تاسو واک لرئ چې د خپلې خوښې ځای وټاکئ. د پوهنتون داخلې سره سم ستاسو د سکالرشپ غوښتنلیک پوهنتون له خپل ادرس نه لیږي او تاسې لپاره ترې سکالرشپ راخلي. ګرانو لیدونکو دا وه د اراسمس منډس سکالرشپ ته د غوښتنلیک لیږلو لارښوونیزه ویډیو. پوهنتون چینل دا ویډیو ثواب په نیت جوړه کړې. تاسو یې هم ډېره در سره نه دا چې یوازې شیر کړئ بلکې ټول هغه ملګري مو پکې را منشن کړئ چې د دغسې بورس په لټه کې دي. ستاسې د مرستې سره شاید یو زده کړیال کار وشي. تاسې به هم په صدقه جاریه کې وشمیرل شئ. مننه.